كذب بعض أهل الحديث في قوم من أجلة أهل العلم وضعفوا من قبل حفظهم واتبعوا آخرون من الأئمة فجلالهم وصدقهم وإن كانوا قد وهموا في بعض ما رووا وقد تكلم يحيى بن سعيد القطان في محمد بن عمرو ثم روى عنه. طبعا وقد تكلم وقد تكلم بعض أهل الحديث بقومه بعض محدثين في القوم كلام كردي من أجلة أغلق جلوي علماء أجلة أهل العلم وزعموهم من قبل حفظهم تسر غرض إمام في نسبته فغدار مولانا سبب بعض علماء وتصديق وبعض علماء وضعيف أغسر السكر لوی اجلته دي سوق تصديق وسوق ورته ضعيف ما فکر قاعده ویلې و د دې بیا وې ما څه قاعده ویلې و ما وی دوه خبرې دي کدا څوک په جرح کوي او ورجرح مقیده ده اګه مطلقه کمطلقه وا لکه وجه نه ده کولې چې رسده وجه نه ده ضعیف دي نو دا خو بالکل بدنه دا به هغه منو چې څوک معدلین تعدیل والا بیا به منو او چې څوک یې په معدلین وي نو بیا دا جرح مجرد او مطلقا نه او که مقیده وا نو بیا کسي بیا وګوره چې جارح څونه دي معدلین څونه دي نو اکثریت ته اعتبار ورکړو او که چېرته اکثریت نو یو خوا دوه بل خوا دوه درې نو بیا ائمه ته وګوره چې جرح څوک کوي نو که هغه لوی ائمه د حدیث وي نو بیا جرح الاعتبار خلاصه شو خبره خدا حدیث ضعیف په هغه اقسامو کې داخليږي چې فضایلو کې بیا کار وکړي وي الا فجرح د کذب او د تهمت د کذب نه فجرح د کذب او د تهمت د کذب وا د فضایلو کې کار وکړي دا اړه ضعیف دي چې شر الاقسام دي دا بیا فضایلو کې کار نه ورکړي زو څور فصیل شاه وقد تكلم بعض اهل محدثين في قوم کې قوم سوق من اجله العلم وضعفوهم من قبل حفظهم ووثقهم آخرون من الأئمة بجلالتهم وصدقهم وإن كان قد وهموا اگرچه په بعض ماراو کې د وهم راځي او ما متاسو ته ویلو د معمولی وهم هیڅ څوک نشي بچ کېدی ورپسې چا خو دا یو څو مثالونه درته ښایي چې څوک پکې په حفظ کې دعا کوي او څوک یې توصیح کوي ورپسې چا وقد تكلم يحيى بن سعيد القطان في محمد بن عمرو کلام کړی دی په حفظ کې ثم رواه بیا خپل نقل کوي پته ولګېده چې دا معمولي وهم دی راځي لکه غلطي راځي د دې نه څوک بچ کېږي نه شابه وبه قال حدثنا ابو بكر عبد القدوس بن محمد العطار البصري قال حدثنا علي بن المديني قال سألت يحيى بن سعيد عن محمد بن عمرو بن علقمة فقال تريد العفو او بالتشديد يعني بقى كلام نكي او كذا خبر خطئ نا بل تشددوا نا بالكل بقى خطوتكم تشديدكم كنقطات بقى رتكم قال ليس هو من تريدوا ثم اتبع إذا أغرى ويا نلي يتكرا تلي مسعود نلي معقولي وحق كلام خير بروان كان يقول أشياخنا ولا تجاوز كان يقول أشياخنا أبو سلمة بن عبد الرحمن بن حاتم قال يحيى وسألت مالك بن أنس عن محمد بن عمرو فقال في محكمة كلهم قال علي قال يحيى محمد بن عمرو الأعلى من سهيل بن أبي صالح وهو عندي فوق عبد الرحمن بن حرملة قال علي فقلت ليحيى ما رأيت من عبد الرحمن بن حرملة قال لو شئت أن ألقنه لفعلت قال كان ما هو تلقيتك خطابة لما هو تجدان لي أيوه قالوا تلقيت وتكيدا نعم ودان جرحنا أو بعد وقتهم قد كنت ما تلقيتك دا وقت وقت القرآن حافظ تلاوت كي أو خلق ولا لقمة ودا معمولي وهم باعتبار نقطة نظري قال علي ولم يرم يحيى عن شريك ولا عن ابي بكر بن عياش ولا عن الربيع بن شريك محمد بن عمر تيرتو شريك ابن عبد الله بن ابو بكر بن عياش ربيع بن سبيل مبارك بن فضالة دابين نقلنا بدل فاتح قال ابو عيسى وان كان يحيى بن سعيد قد ترك الروايه عنه وهؤلاء فلم يترك الروايه عنهم انه اذا
ابو بكر بن عياش دے ربيع بن سبيح مبارك بن فضالة روايات تبريدي خل لم يترك الرواية عنهم أنه اتهمهم بالكذب واتهم بالكذب دي ولكنهم تركهم لحال حفظهم يا بدي. وذكر عن يحيى بن سعيد أنه كان إذا رأى الرجل يحدث عن حفظه مرة هكذا ومرة هكذا إذا يادنا مرة هكذا ومرة هكذا قال يوجد من كلام الشان دي ثابت دي بيو رواية نتركه دابيرتي هذا حافظة لا وهم ندي أستاذ هذا حافظة كنقصان دي لكن كم ذلك كده قد حدث عن هؤلاء الذين تركهم لكن يحيى بن سعيد كم خلق فريقي لا خلق عبد الله بن مبارك وكيع بن الجراح عبد الرحمن بن مهدي أو نور أئمة نقل كبير ولكن يجي أبويته مثلا ليك كذا أبويته ولا جاها مقيدة شو كذا مقيدة زمانه جكال يوم جاني واحد جكالا بل كان كي بس حافظة كي نقصان دي كنا وربسي جواب. وهكذا تكلم بعض أهل الحديث في سهيل بن أبي صالح ومحمد بن إسحاق وعثمان بن سمد ومحمد بن عجلان وأشباه هؤلاء من الأئمة إنما تكلموا فيهم من قبل حفظهم في بعض ما رووا قد حدث عنهم الأئمة. محمد بن إسحاق إمام البخاري وأنت خلقنا خلق وين من ذاتها. وبه قال حدثنا الحسن بن علي الحلواني وقال حدثنا علي بن المديني قال سفيان بن عيينة كنا نعوذ سهيل بن أبي صالح ثبت في وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال سفيان بن عيينة كان محمد بن عجلان ثقة مأمونا في الحديث وإنما تكلم يحيى بن سعيد القطان عندنا في رواية محمد بن عجلان عن سعيد محمد بن عجلان زرد سعيد المقبول روايات تقدر يراوي عليك تتبور بس كذا. وبه قال حدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله قال يحيى بن سعيد قال محمد بن عجلان حديث سعيد المقبول بعضها سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه. اعتماد تكي سعيد المقبري تكذي مخبلوي كبادر سعيد عن أبي هريرة ندي أو بادر سعيد عن رجل عن أبي هريرة نبما اختلاط راغلي دي نبما تو سعيد عن أبي هريرة قرزولي نكيدي كدا سعيد عن رجل من مجهول دي نقول ذكر في مجي اعتمادنا كوها. وإنما تكلم يحيى بن سعيد عندنا في ابن عجلان صرف أبو هريرة دستة سعيد بروايات كتاب الجباري كنا. وقد روى يحيى عن ابن عجلان الكثيرة وهكذا من تكلم في ابن أبي ليلى إنما تكلم فيه من قبل حفظه قال علي قال يحيى بن سعيد. كم يوم في كلام نبكي محمد بن عبد الرحمن ابن أبي ليلى أخيره ها. روى شعبة عن ابن أبي ليلى عن أخيه عيسى عن عبد الرحمن عن أبي أيوب فعطاس كي كم روايتي وربسي جها. قال يحيى ثم لم يجد ابن أبي ليلى. فبدي بدي نقل كي خزعيمتي فبلا وجدت كذا حديث شعبة سنة فبل سنة مشتاق وربسي جها. عن أخي عيسى عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال أبو عيسى ويروى عن ابن أبي ليلى نحو هذا غير شيء كان يروي الشيء مرة هكذا ومرة هكذا يغير الإسناد. وإنما جاء هذا من قبل حفظه لأن أكثر من مضى من أهل العلم كانوا لا يكتبون ومن كتب منهم إنما كان يكتب لهم بعد السماع. وسمعت أحمد بن الحسن يقول سمعت أحمد بن حنبل يقول ابن أبي ليلى لا يحتج به. محمد بن عبد الرحمن ورسوك زارودا يا عبد الرحمن ابن أبي ليلى يا محمد بن عبد الرحمن يا عيسى بن عبد الرحمن أو يا عبد الله بن عيسى تدريس قليل أيوة كذا اتهام. وكذلك من تكلم من أهل العلم في مجاهد بن سعيد وعبد الله بن لهيعة وغيرهما إنما تكلموا فيه من قبل حفظهم وكثرة خطئهم وقد روى عنهم غير واحد من الأئمة فإذا تفرد أحد من هؤلاء بحديث قد خلقه تفردك في حديث ومتابعته نيشبه لم يحتج به ولي جرح مقيدة يحافظك النقصان أو جارحين لوي أي ملي الله أكبر جرح كمالا وجردنا مقيدة سنة مقيدة وجه قولك يحافظك النقصان وجه قولك يو جرح واجب الوكيب الكالوات وجه قولك كلا عن رجلين لا ندي ما نكلا يريك خبط رازين وذكرك عن سعيد لما مقيدة شوى جارحين لوي أي ملي نو كم ذكري متفرد وعمل بينكم وقبل ذي متابع على
يا شاهد راغلي يا أبي عمل قوم شابتي. كما قال أحمد بن محمد بن أبي ليلى لا يحتج به إنما على إذا تفرد بالشهادة. محمد بن عبد الرحمن. وأشد ما يكون هذا إذا لم يحفظ الإسناد فزاد في الإسناد أو نقص وغير الإسناد. هذا إذا لم يحفظ الإسناد فزاد في الإسناد. قال فسألت سعيد زياد کی کله چل کې وکای غیر انسان او جاء بما يتغير ويدا سے الفاظ ضرور چې معنا به بدلېږي ورپسې اشاره. فأما من أقام الإسناد وحفظه وغير اللفظ بس بل خبره کوي ولې دې څو خلاص دي بخاري کې نه بولې تاسو یو حدیث یو شو الفاظ دي بل حدیث بل شان الفاظ بل حدیث لیکن معنی یو ده روایت بالمعنى سوق الكافي رفعي يقول ده بتاعته ما شيء قاعده او ده تعبير بجلسه اس پر وانشتا ويجي بخبر ده انما يتم او ده ما الا سر تعبيره کے اس خبر نکتا جب اما من اقام الاسناد كان دي برابر دي جاتے کمے نہ کہیں وحفظه وغير اللفظ صرف لفظ بدل کو فان هذا واسع عند اهل العلم اذا لم يتغير المعنى بس دې سره بل مبحث شروع کړه تا روایت بالمعنى جائز دي سمې وي روایت بالمعنى او چا لپاره جائز एकदम قواعد ويجي بمعنى بدل نشي غوري ورپسې اشاره. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا معاوية بن صالح عن العلاء بن الحارث عن مكحول عن واثلة بن الأصقع رضي الله تعالى عنه قال إذا حدثناكم على المال فحسبكم. وبه قال حدثنا يحيى بن سمرة قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن أيوب عن محمد بن سيرين قال كنت أسمع الحديث من 10 اللفظ مختلف والمعنى واحد. وبه قال حدثنا أحمد قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري وعلي بن عون قال كان إبراهيم النخعي والحسن والشعبي يأتون بالحديث على المعاني وكان القاسم بن محمد ومحمد بن سيرين ورجاء بن حيوة يعيدون الحديث على حروفه. وبه قال حدثنا علي بن قال حدثنا حفص بن غياث عن عاصم الأحول قال قلت لأبي عثمان النهدي إنك تحدثنا بالحديث ثم تحدثنا به على غير ما حدثتنا قال عليك السماع الأول. وبه قال حدثنا الجارود قال حدثنا وكيع عن الربيع بن شبيح عن الحسن قال إذا صد الماء قد أجزأك. وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن سيف وهو بن سليمان قال سمعت مجاهدا يقول انقص من الحديث إن شئت ولا تزد فيه. وبه قال وبه قال حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال حدثنا زيد بن حباب عن رجل قال خرج إلينا سفيان الثوري فقال إن قلت لكم إني أحدثكم كما سمعت فلا تصدقوني إنما هو المعنى. وبه قال حدثنا حسين بن حريث قال سمعت وكيعا يقول إن لم يكن المعنى واسعا فقد هلك الناس وإنما تفاضل أهل العلم بالحفظ والإتقان والتثبت عنه. بعض الوقت اهل العلم تجاه بدليل على هذا تجاه تثبت دير كذا تجاه كم دي ورقه جواب عند السماع مع انه لم يسلم من الخطا والغلط كثير واحد من الائمه مع حفظهم. وبه قال حدثنا محمد بن معمول خطا وغلط انسان بنني تقدر كان كيږي ها. وبه قال حدثنا محمد بن حميد الرازي عن عمارة بن القعقاع قال قال لي إبراهيم النخعي إذا حدثتني فحدثني عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير فإنه حدثني مرة بحديث ثم سألت بعد ذلك بسنين ثم سألت بعد ذلك فيا سوء قال بس من سؤالك فما أخرب منه حرفا وما أنقص حرف فكي كامنا جواب. وبه قال حدثنا أبو حفص عمرو بن علي قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن سفيان عن منصور قال قلت لإبراهيم ما لسالم بن أبي الجعد أتم حديث منك قال لأنه كان لأنه كان نجيب بندق كل ما بندق كل كلمة بلا بيا أغلب اللي كانوا بيا بيتوارثوا نجيب كل يوم بيا دور كي نخياليه ها. وبه قال حدثنا عبد الجبار بن العلاء بن عبد الجبار قال حدثنا سفيان قال قال عبد الملك بن عمير إني لأحدث بالحديث فما أدعوكم حرفا. وبه قال حدثنا الحسين بن مهدي البصري وقال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر قال قتادة ما سمعت أذناي شيئا قط إلا وهو قلبي. وبه قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي وقال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار قال ما رأيت أحدا أنص للحديث من الزهري.
مصرح صفاء الفاظ والكودين كما يها. وبه قال حدثنا ابراهيم بن سعيد الجوهري قال حدثنا سفيان بن عيينة قال ايوب السختياني ما علمت احدا كان اعلم بحديث اهل المدينة بعد الزهري من يحيى بن ابي كثير. وبه قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد قال كان ابن عون يحدث فاذا حدثت عن ايوب بخلافه تركه فاقول قد سمعته فيقول ان ايوب كان اعلمنا بحديث محمد بن سيرين. وبه قال حدثنا ابو بكر عن علي بن عبد الله قال حدثنا أيوب بمعنى أيهما أثبت هشام التستوى أيهما مسعر قال ما رأيت مثل مسعر كان مسعر من أثبت الناس. أيوب نمت بنتها جابا. وبه قال حدثنا أبو بكر وحدثني أبو الوليد قال سمعت حماد بن زيد يقول ما قال فلي شعبة في شيء إلا تركته. قال أبو بكر وحدثني أبو الوليد قال لي حماد بن سلمة إن أردت الحديث فعليك بشعبة. وبه قال حدثنا عبد المحمد قال حدثنا ابو داود قال شيخ المؤمنين في الحديث ما رويت عن رجل حديثا واحدا الا ويجيو حديث من يوصلنا أوريدنا لكنا أكثر من ديونا ولا زيادة كلا تدري أو جد جانا من لس حديث أوريدنا لي لسنا زيادة ورغلين بار تركوز كم جوري دوباره رسينغا وي والذي رويت عنه 50 حديثا أتيت أكثر من 50 مرة والذي رويت عنه 100 أتيت أكثر من مرة 100 بار سلف حباني كوفي أريقي ما دي حديث أوريدنا يورد فوجدت خدمات بيوفات الشبه بارك يو حديث أول بار ورد بار دي ورد كسينغا ويشابته. وبه قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا عبد الله بن ابي الاسود قال حدثنا ابن مهدي قال سمعت سفيان يقول شعبة امير المؤمنين في الحديث. وبه قال قالوا إليه من سفيان ده شعبة بحث كبير امير المؤمنين امين كما امين بخبرك بكريوا. وبه قال حدثنا ابو بكر عن علي بن عبد الله قال سمعت يحيى بن سعيد يقول ليس احد احب الي من شعبة ولا يعدل احد عندي واذا قال سفيان اخذت بقول سفيان للترجيح والكي سفيان الثوري لا نور خلق دين شعبة وركن جابته. قال علي قلت ليحيى ايهما كان احفظ للاحاديث التوالي سفيان او شعبة قال كان شعبة قال يحيى بن سعيد وكان شعبة أعلم بالرجال فلان عن فلان وكان سفيان صاحب الأبواب. وبه قال حدثنا أبو عمار بن الحسين بن حريث قال سمعت وكيعا يقول قال شعبة سفيان أحفظ مني ما حدثني سفيان عن شيء فسألته إلا وجدته كما حدثني سمعت. وبه قال سمعت إسحاق بن موسى الأنصاري قال سمعت معنى بن عيسى يقول كان مالك بن أنس يشدد في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا ابو موسى قال حدثني ابراهيم بن عبد الله بن قريب الانصاري قاضي المدينه قال مر مالك بن انس على ابي حازم وهو جالس فجازه ابو حازم كان ناس فقيل له اذا ولد اخر المحدث ولد واولده فقال اني لم اجد موضع اجلس فيه زينب ولم تكين فكرهت ان اخذ حديث رسول وانا قائم ولا حديث ناخذ لا نجي لسالي تكلا دي ولا ناخذ وبه قال حدثنا عن علي بن عبد الله قال يحيى بن سعيد مالك عن سعيد بن المسيب احب الي من سفيان الثوري عن ابراهيم النخعي. قال يحيى وما في القوم احد اصح حديثا من مالك بن انس كان مالك اماما في الحديث. وبه قال سمعت احمد بن الحسن يقول سمعت احمد بن حنبل يقول ما رايت بعيني مثل يحيى بن سعيد القطاني. قال وسئل احمد عن وكيع وعبد الرحمن بن مهدي فقال احمد وكيع اكبر في القلب وعبد الرحمن امام. وبه قال سمعت محمد بن عمرو بن نبهان بن صفوان الثقفي البصري يقول سمعت يحيى بن المديني يقول لو حدثت كده ركن يماني او ده مقام ابراهيم ففياس في زمر الصقديري لحلفت اني لم ارى احدا اعلم من عبد الرحمن بن مهدي. قال ابو عيسى والكلام في هذا والروايه والتكسر يلوي المحدثين ضد يوم تبديل ضد بل تبديل طول نبي مقامني انما بينا شيئا من مختلف لكم اختصار عن مثل ذكر القلب ليستدل به على منازل اهل العلم وتفاضل بعضهم على بعض في الحفظ والاتقان. فمن تكلم فيه من اهل العلم استلوى الى التكلم كيف خلقك التكلم
نه دی پکا دا لوی محدثین بس زه ورپسې کلام وبه قال حدثنا هارون بن بسر قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا حماد بن مسعود عن ايوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا اصاب المكاتب حدا او ميراثا ورث بحساب ما عتق منه وقال النبي صلى الله عليه وسلم يبدا المكاتب بحسب ما ادى دية حر وقال دية ما يوعد مكاتب بلغ إلا ضرر وعذاب مستمالا بينزا ضرر وديو بينزا ضرر بيبادي بينزا ضرر وديو بينزا ضرر بيبادي أئمة أربعة بلکې ټول أئمة او ټول علماء په دې باندې متفق دي چې دی عبادت څه دی لکه عبادت بلکې ته لس دره کې ماته یو 100 روپۍ پاتې یو روپۍ پاتې ده نو دی عبادت دا قانون دی لیکن دلته د حدیث یو بله معنا معلومیږي ادا چې ته لس زره چې 15 زره وروړل نو نیم حر دی نیم عبادت دې ما په لس زره کې مکاتب کړی دی خو نیم زره یې راوړی نو درې سې څه شی دی لکه حر دی او یوې درې سې حر دی او یوې سه عبد دا حدیث دا معلومیږي وقت اوس کې د کلام د ترجمه هارون ابن عبد الله بزار ثقه جليل ابن هارون ثقه حماد ابن سلمة او ايوب سند مضبوط دی اکرمه اولاد ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا اصاب المكاتب حدا معنى تقول يورثه مكاتب حدا اديه حد د مکاتب باندې چې زخم پیدا کړو دا غي حد و دیت حد د حد نه مخکې بس مقرر کما دیت یعنی مستحق د دیت حد اصاب چې ورسېږي مکاتب حتی زمانہ مستحق د دیت د حد او میراث یا مستحق د میراث پلاری منټو مال ولا ضروري منټو مال ولا نو ورثه دې میراث سره لګيږي بحساب ما عتق منه سمطلب عبد خدا حرنا میراث نشي یو سړی اماس پرای او پلار حر دی او امر کې میراث خو نشي وړلې او د نیمه پیسې راکړې دي دې دا خپل پلار او وارث په حساب ما عتق آی کوی شي په دا ورثه دې حتی سره لګي چې سره لګي دې میراث سره لا یمنو د پلار په مال کې راځه 1 لک روپے رسیدلې مثلا او د نیمه پیسې ورکړې دي نیمه پاتې دي نو څونه به اخلي نیمه با څونه به لګا پدو دفتر په مال کې جیرم ما کرا سیدا او د نیمه کو دې مکمل عملو یو شی نه کدي مکمل هو ټول بیا ګورم راځي او دې نیمه پیسې ورکړې دي وای نیمه رسې وارثه دی وارث کې د خپل پلار ورور نه مور نه په حساب د معاوضه قبل خلاص شو وقال النبي صلى الله عليه وسلم يقضى المكاتب ديت دی ورکړي چې مکاتب ته په حصے د ما یو ديت دی ورکړي چې د مکاتب ماته ور دانی می پیسې کې مال راکړي او دې چې عمل کا فقط ته خطا باندې بس کو دې مکاتب ديت بزا خلم سونه واخلو نیم حر دې کنه او نیم څه دې ابد نو دیت د حر څومره دی سلو خان نو سلو خان کې 50 با نیم حر دی نو مال بسره کې لکا 50 برالا دیت د حر نیم حر دی کنه د ټول حر دیت سلو خان دی کنه دا بسره کې 50 د کړي او چې دی عبد به او چا وجلې فقط خطا نو بیا د عبد قیمتي د عبد دیت دی حر چې عمل کا فقط خطا دیت دی او کچر د عبد چې عمل کسي ورکا قیمت نو نیم خو به دیت راځي د نیم حر دی او باقی به قیمت تو چې قیمت دی کولو نیم به سره کی قیمت د نیم عبد دی دا
يقضى ديت ورقي كده مكاتبة يقضى ديت ورقي كده مكاتبة بحيث ما أدى ديت حر أو ما بقي ديت شاء دينا دا معلومي دا حديث دا خلاصة سنة ودلا جابس ہے سونا حصے ورکڑی دا اغم رحمه دے لیکن دیکھیں مقصر دیر مضبوط حدیث دیونا دیر ہے کہ المکاتب عبد ما بقی علیہ درہما المکاتب عبد ما بقی لشوری میراث تکتا عمل جو روپے پہ ولی پاندے دیکھ شو خبر او بچا ملکا فقط دخاتا نو دا نیم دیت دا حور ندے قیمت پیدے مارا تغییر دا مجمع او دیکھ یو دا دے دویم پاکی سری دویم دا پا یو موقع پیغمبر مبارک مقاتب خاص کردے ما خوی قاضیه خطلو لیشی نو کدی حور و حور خون خاص دریم دا حضرت بریری واقعہ کی کہ بریرہ مقاتبہ و عائشی صدیقی واقشتا کنا ذانی عاجز کا نو کدا نیم حور او سپیسے ورکڑے باغی کے حروا نو بیا دا نشا عاجز کولے پدی اجماع علماء دے مقاتل دا عاجز کولے دیر پیسے ورکڑے دی دوئی سے ورکی یوی سپاتے لے او دانے عاجز کو نو کہ دوئی سے حوری نو حور واپس مرئی کی دی نشی حور واپس بخبلن دا نشی مرئی کولے مرئی کی دی نشی او پدی اجماع دا کہ مقاتل دان عاجز کی نو واپس مرئی جو دو دلیل میرا تاوی المکاتب عبد ما بقی علیہ درہم یا دوی میں سوئے کہ پیغمبر مبارک خرس کردی دی مکاتب دا فرقی ندی کردی صحیحہ دی ورکردی دا کنا کدی لگم خوری خرس کی گینا اسو کے نشی بیا خرس کاولی درہم میں سوئے مولانا صاحب کیا بسے دویم دا چھے آغا بریری رضی اللہ تعالیٰ حقیصہ ویغشت عائشی صدیقی دا پوزی دی لوگ کلی جتا سا پیسی ورکڑی کے دلس کی ورکڑی جیسا پیسی دی ورکڑی بیا خدا کی فوریت پیدا شے بری بیا خدا شمانشتے او سلورم دلیل میں سوئے کہ پدی اجماع دا کا مقاتل دان عاجز کی واپس مرائے شو نو کدا سا پیسی ورکڑی دیو دان عاجز کر واپس مرائے شو نو کدا سا پیسی ورکڑی اگا حصہ داری واپس مرائے نشی کر دیتے دیو جنا دا حدیث تاغی مقابلہ نشی کولے دوخر بسيش بالباب عن أم سلمة ترمذي أبو داود كريهان حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنه حديث حسن وهكذا روى الحنوي كثيرا عن كرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وروى خالد بن الحذاء عن كرمة عن علي رضي الله تعالى عنه قوله والعمل على هذا الحديث عند بعض العلماء من أصحاب إبراهيم النخعي والسلف قائل سلف إبراهيم النخعي بدي قائل وقال أكثر عن العلماء من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم المكاتب عبد ما بقي عليه دينا وهو قول سفيان الثوري والشافعي وأحمد وإسحاق قال حدثنا عبد الوارث بن شعيب هذا ما تنبت إلى مرا روان ما مسلول ترتوي كنا بلا مرا روان سلف إبراهيم النخعي وقالها عن عمرو بن شعيب عن أبي عن جده رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من كذب عبده على 100 أوقية فسلوا أوقيو مكاتب فأداها لسلي ورق إلا آخر طابع نبي ورق لس بادي أو قال أشرف لس درهم بادي وبيع عاجز فهو رقيب لو كذلك أغا إنسان زاد يبيعوا رقيب كيكي شابته هذا حديث حسن غريب وعمر عند أو غرابته يحيى ابن أبي بني سكري وراوي استقالي راوي عند نون سقالي وغير أن المكاتب عبد ما بقي عليه شيء من كتابته وقد رواه الحجاج بن أرطاد الحجاج بن أرطاد وقد ضعيف راوي وبه قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي قال حدثنا سفيان عن الزهري عن نبهان عن ابي سلمة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا كان عند مكاتب يحتاج كل ما يؤدي فلتحتجب منه ايوه خبر ده ذيك ورقود اختلاف थे तब उनके इमाम से वो अहमद इब्न हंबल बलिद बन बलईन बोले पढ़ता एकम रही द सरबता ममलूक थे मोहम्मद पढ़ता शाफी और मालिक कोई के पर्दा थे मकावा शाफी मालिक कोई पर्दा थे मकावा और जब इमाम से और अहमद इब्न हंबल से हुए मतलब अबूई बलिद बांधे कि मुकातब सर पैसे बराबर भी न पर्दा देती बयान कैसे बयान सके पर्दा दा वरा महमूल नो खुला अबद दागी पुलिस मुहब्बत दिया कना वो पर्दा दे कई महमूल ले पवरा अबाद शबद هذا حديث صحيح وما هذا الحديث وقال لا يعتق المكاتب وان كان عنده ما يؤدي على بذلك حتى يؤدي نبي شيء خبره دور بس شباب ما جاء اذا افلس للرجل غني فيجد عنده متاعه
وبه قال مخکې نه وایو چې پرده خو صرف لږ غوندې فرق دی چې دی فرعي دی نو پرده دې دې کوي خو لکه څه ناڅه په کور کې درنه مخ ته کتي دا ضرورت په وخت کې چې څنګه لکه خپل دورحم محرم ګوري هغه کولی شي او پیغمبر مبارک وایي چې پیسې یې پوره کړې بیا به دغه پرده دی کوه بیا دې دغه پرده کوه ورپسې وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ما جاء إذا أفلس للرجل غريم للرجل مديون مفلس جو فيجد عنده متاعه يا دليل خبره سمعت الدليل يا أئمة ثلاثة يوخوالي إمام سيف الخوالي أغي سوي خبره میں بخاری کی کڑے دا خو خیر دے تنگی گئی میں بیدر ترے بعد باندې کتاب خلص کړي او دا کتاب د زر روپو دی دا غي قرض مې پورې دی بل د بل سړي په زر روپے پورې دی دا بل په پولیس کمپلیکس شو راوي سوي هغه وی دا کتاب زمانه دا ما کتاب زمانه او امام صاحب سوي دا دایر د نور علماء برابر دی قاضي ودا کتاب خرص کی کتاب مثلا خرص کپا سو باندې 900 روپے 300 مال راکې 300 بل او زمان په باقي قرض پاتې د بل کوماتار کړه به یا به وته یا به خیر ورپسې شاه ویدا د دې شباب عن يحيى بن سعد عن ابي بكر بن حزم عن ابي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال ايما امراه افضل وجدكم الجوسر سلعه فلد سر بعينها فهو لا موجد رجل اولاد قد سلعه بالجانا ظاهر كجاده شو نقطه وين دمغلي ولي سلعه بعينها كلاي اذا ما وديعت وسرى سلعه بعينها كلا ما وديعت مستعار دي مقصوبه ده او كتاب خدما سلعه ده خدانا مالك توسر مبيعه سلعه بعينها ده هغه زمانه ده هغه څه دی لکه وای او خدای پاک چې شي مې په خاص کدي مالک کدي مالک دی مالک چې به نه نو دا په مبيعه ما حمل کوي خدای باندې دا په چا باندې حمل کوي په مستعار په وديعات په مقصوبه هغه زمانه هغه بلجانه ده وفي الباب عن سمرة مستند احمد ابو داود كده مستند احمد ابو داود كده عمر صحيح ابن حبان كده حديث ابي هريره رضي الله عنه حديث حسن صحيح وحمل هذا عن اهل العلم وقول الشافعي واحمد بن اسحاق وقال بعض اهل العلم هو عصمه القربان دا اسوه برابر د نور علماء سره امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې کله مشتری قبض وکړه قبل شو اجنبي بائع اجنبي شو خلاص اشبا او دې کې موږ سره حدیث تعالی سے افتاح جو هو عصمت للعلماء اگر کې موقوف نو موږ سوال کوي چې تاسو کوم موقوف باندې څنګه کې مرفوع نه کوي دا هغه موقوف حکم مرفوع دي او دې حدیث باندې حکم کما ماله سبب عینها خو مبيعي نه وای هغه خدای مالک دی دا اجنبي ما دوفر پسې شه ما جاء في النهي للمسلم ان يدفع للذمي الخمر مسلمان خمر نشي خرصول ذمي لا نشي ورکولې ذمي خپل میاس کې خرید او فروخت کولی چې استاد نشي خرصول شبا وبه قال حدثنا علي بن خشب قال حدثنا عيسى بن رزاق وجهل عن ابي الوداع عن ابي سعيد رضي الله تعالى عنه قال كان عندنا خمر اليتيم فلما نزلت الماء سالت رسول الله صلى الله عليه وسلم عنه وقلت انه اليتيم قال اهله وفي الباب عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه حديث ابي سعيد رضي الله عنه حديث حسن وقد روى من غير وجه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا وقال بهذا بعض اهل العلم وكرهوا ان يتخذ الخمر احمد بن حنبل او د مالک یو قول دار اذا بتوي سرکته دې شو احمد بن حنبل مذهب دی او د مالک یو قول دې سرکته نشي جوړل توي دا دلیل دا ویل او د شافعي سے بلیز باندې تد یو شمته باندې مال غیا شي واچې سرکته جوړه نو بیا نشي جوړول او په خپل ته سرکه جوړه شوی استعمال جایز که په خپل باندې په خپل ته سرکه جوړه شي نو که په خپل ته سرکه جوړه شو لکه ورته پراتو سرکه شو نو بیا استعمال جایز دی او کته ته سرکه جوړه ګناه او زموږ د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ او د مالک یو قول مختصر دی چې په خپل ته سرکه جوړول شي بالکل استعمال جایز دی بس خمرو کې مال غواجه او سرکه شو په خمرو کې لګه سرکه واجه وا څه به جوړ شي سرکه
خمرو کې وخت کېدا سرکمه دي زموږ دلایل سری مشهور حدیث دی نعم الهدام الخل شبه نعم الهدام او هغه مطلق دی که د شرابونه جوړ شوي وي او که د هر څه نه نعم الهدام الخل دا په مسلم کې دی د عایشې روایت دی خبر ورکو حواله مې درکړه په مسلم شریف کې دی ترمذي کې دی مسلم کې ترمذي دواړو کې دی نعم الهدام الخل دا مطلق دی که د شرابونه دي جوړ کړی وي او که بل شی وي په مسلم کې د عایشې روایت دی د ما یو په بیهقي کې د جابر بل روایت دی مرفوع ولیکه ډېر صریح دی په بیهقي سنن کبرا د بیهقي کې د جابر روایت دی مرفوع دی الفاظ یې څه دي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم خیر خلکم خل خمرکم خیر خلکم بهترین سرکستاسو خل خمرکم ولی یو خدا دی چې شراب دی فایده مند کړه څوک یې سکي دا وبا یا خرڅوي د هغې نه اخلاص کړه او بل هغه مضبوط دي هسې مضبوط دي خیر خلکم خلو خمرکم دا زمان بیخ دی دریم دلیل هم ځان سره نوټ کړه دریم زمان په دارقطني کې د ام سلمې دی دارقطني کې د ام سلمې دی ام مرفوع روایت دی دارقطني کې د ام سلمې ام مرفوع روایت دی هغه شاد کې فی الشاد دی دا ولیکه فی الشاد کې څه وایي چې ان دباغها یحل دباغها چې مرداره وي او ته ول سامان د دباغت ورکې نو څه چې جوړ کړه حلال دباغها یحل کما یحل دباغها یحل کما یحل خل الخمر کما یحل خل الخمر دباغها يحل شبسه كما يحل خل الخمر دا زمان دلائل دینه سے جواب وکم اذن تک رسول الله مبارک وتعالى فرمایي چې دا هغه کوا نه بکې دا په هغه زمانه محمول دي چې لومبه حرمت راغلي په کومه زمانه محمول دي لومبه حرمت د خمر لوشي ولا حرام کړو دا په هغه زمانه باندې محمول دي شيء اواني حرام وانما كل من ذلك والله اعلم ويكون المسلم في بيته خمر حتى يصير خلا ورخص بعضهم في خل الخمر اذا ولد قد صار خلا باب وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا طلق بن غنم عن شريك وقيس عن ابي حسين عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مساله الزفر د بخاري کې مده تویلیو مې ترمذي کې بل تفسیر راشیات دي زفر زو صاحب کې باندې قرات او نه درکې او دا څه شي درته وکړه هغه سره وسکو باس اوس په ځان کې کاوه امام شافعي سے کوئی بالکل چې د شی راغی نو خپل حق دی او با سکستا د جنس نویو کوي تمه وې دا کستا په دراهم پورې دینار بوتل درا ستا په دراهم په پیسې پورې و داغه صادرونه در بوتل درا خرڅه کا او خپل حق دی پورا کا باقي ولا شافعي سے وې چې خپل حق دی پورا کولې کې شابه کدا جنس نہیں او کدا خلاف الجنس نہیں مالک سے بھی بالکل با نہ پورا کړي نو پورا کړي دلیل روان کدا جنس یو خلاف الجنس او زموږ د امام صاحب پریزه کدا ستا د جنس نشي په ګوتو دراري نو بیا خپل حق وصولول چې لکه ستا وسره په دراهي کې دراهي دا ګوتو دراري ستا د نانی ګوتو یا د ستا سیاب دی سیاب دراري او که غیر د جنس نه وایا نو بیا نشي پورا کول خپل درایي درته وایم اگر چې زموږ متأخرینو نن سبا فتوا ورکړې ده په قول د شافعي باندې ولې فتوا په قول د شافعي ورکړې ده دا هغې وجه ده چې خیانت ډېر شوی خلک د خلکو له قرضونه واقع بیا نه او دویم دا چې خپل حق ته د قاضي په ذریعه وصول هم ګران که جج لدې نو نکاح مقدمات ټولې د مسعود رسېدلې ده ان وسیم پکې مړ دی او فیصله نه نو خیانت هم ډېر شوی دی وصول د حق په ذریعه د قاضي رسېدل مشکل دی نو د شافعي صاحب په مذهب فتوا ده زه نور کلام درته کوم ادي الامانه الى من ائتمنك چې چا در باندې اعتماد وکړو امانت ولا ورکا ان الله يأمركم ان تؤدوا الامانات الى اهلها ولا تخن من خانك او
او چې چا سره خیانت وکړه ته ورسره خیانت مه کوه دا د شاه مالک دلیل شو هغه دله پیسې ونیوې ټکه یې ورسره مه کوه ولا تقل من خانک دا مالک دلیل لیکن موږ څه وایو یا دا محمول په استحباب باندې او یا دا خو خیانت نه دی دا خو خپل حق ته وصول دی دا خو خیانت نه دی څه چې دی لکه وایه وصول دی خپل حق ته خیانت خو نه دی دا خو د خپل حق د ځان رسومه هذا ليس بخیانت دا خو د خپل حق د ځان رسومه خلاصه شوه اوس مولانا صاحب ذلك مخكي لا تقولون هذا حديث حسن غريب وقد ذهب بعض اهل العلم الى هذا الحديث وقالوا اذا كان الرجل على غرشا فذهب به فوقع له عنده شيء فليس له ان يحبس عنه بقدر ما ذهب له عليه مالك سيبوي ورخص فيه بعض اهل العلم من التابعين وقول ثوري وقال ان كان له عليه دراهم ووقع له عنده دنانير فليس له ان يحبس من مكان دراهمه عنده له دراهم فله حينئذ ان يحبس من دراهمه بقدر جزاء سيئة سيئة مثلها فجنس كيوي لا يوش وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولا مثل دي دا مسألة زفر دا ما دويم شو دريم تتبين فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليه صريح دي مولانا ولا تقل من خانك دا مطلب نه دی ابو ذر خپل حق ته وصول کوم د خیانت وسره یا په نو د به محمول کو سوچ ولکا جزاء سيئة سيئة مثلها وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به يوم يومئذ فمن اعتدى عليكم بمثل ما اعتدى عليكم تدريكم بمثل كده ولمن انتصر من بعد ظلمه ولمن انتصر من بعد نعم دا انا بدل بخبر اغشتك ولمن انتصر من بعد فاولئك ما عليه من سبيل قليل غنيش ما تخبر حق واغشت او يوبل دي في رسول الله مبارك هندي توي خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف بالحق تغشتي شيء دور بسيشا بابا جاء العارية مودات ودك ورقوت ودك اختلاف تدان بفيك كما چیچا له پسوال کتاب ورکړه کما دوسی تاسو له درکړې دي او دا خط حلال شو او د شافعي او د احمد فلیض عاریت باندې مستعیر باندې زمان شتا شافعي او احمد فلیض په مستعیر زمان شتا او د امام صاحب او د مالک صاحب فلیض په مستعیر زمان نشتا او په امین باندې په ودیعت کې هلاک شو په اتفاق زمان نشتا سمې وایي د شافعي او د احمد فلیض باندې 50 زمان دی او مستعیر چې د کتاب کې هلاک کې نقصان دي زمان د غیب فلیض او د موږ د مالک صاحب فلیض نشتا او د مودا کې ما وصل کتاب ودیعت هغه خاو دي او هغه باندې په اتفاق زمان نشتا اختلاف مدرائل روان دي وبه قال حدثنا هناد وعلي بن حجر قال حدثنا اسماعيل بن عياش عن شرحبيل بن مسلم القولاني عن ابي امامه رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في خطبته عن محجة الوداع عارض مودات والزعيم غالب مودع مقضي وفي الباب عن سمرة وصفات عام حجة الوداع العارية مؤدى والضعيف كالفلس غالب زامن داخل والدين مقضي على الورق دي عارية سري مؤدى تفضل لكم دين سري قضاء تفضل لكم ايش سفر أداء أو قضاء في سفر نتابعكم أداء تسليم دا عين ما وجب أداء تسليم دا عين ما وجب أو قضاء تسليم دا مثل دا ما وجب دا ترجمه کتاب دی له ماته ادا کا نو ادا سمانا عین او مغفی براته او قضا ستوي اذا کتاب قیمت راځي ادا تسلیم دا عین ما وجب او قضا
خپل ټیم دا ادا دي او چې د ټیم نه وروسته دی وکړه چې شو دا هغه مونځ خو نه دی اوقات دی بدل کړ دا ادا دی دا د هغې مثل ما بي صلی الله نه غواړي نو بیا د بدریم د ادا او د قضا منځ کې څه فرق دی ادا تصدیق د عین ما وجب دی او قضا مراکم العارض المؤدات له كان عين غيب ورد عارض لفظ جوله مؤدات يوم عين ورد بعض الكتاب مطبوع مختلف قادر وغيره ما ورد او ده تقول له مقضي يوم ولا له ده متامنا بتاريخ متلقولي لا غير العارية مؤدات النظام دليل فتاثر هلاكه النبي راكي ذاك عليك مثل نفت عليك عين عليك بعد المتبين بها رسول الله مبارك العاري يدو مقضات النبي مؤدات النبي مؤدات كري يأراكي أو كهلاكه جسر ده تماما دليل ذيك عليه ولا پیغمبر مبارك بيو حديث دين مقضي ونوي او عاليات مؤدات ونوي دين مقضي ونسمانا بخير دي داغي مثل ورکه خو تا باندې قرض پیسې اخیږي او تعالی کولی قرض غلط جوړی دی خو تعالی کولی عاریت ته ته استفاده کړه منافع او ماته بشي واپس کړه منافع به ته نه ماته بشي واپس کړه نو پیغمبر مبارک جواب الکلم دی او ټکی کېږي اپن فلسفه چې عاریت لفظ مقدات درالي معلومیږي دا چې فعالیت کې ادا کې اعطاء العين وکړي اعطاء العين وکړي او مقشي براکه او بهلا خبر اخلاص المعتاد تقدر الى دين الوكيل او بعض الدين في مقضي وفي الباب عن ثمرة بذكر كما صفوان بن أمية أبو داود كده او انس طبراني وكتاب مسند الشاميين كده طبراني مسند الشاميين ها حديث ابي امامه رضي الله عنه حديث حسن وقد روي عن ابي امامه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم اذا من بين هذا وبه قال حدثنا محمد بن موسى حديثه حاليت كبا اغشي ورقه عبارة النص معلومة شوا اشارة النص معلومة شوا كهلاك کوئی سب نشتا بلد معلومة شوا جي کفیل دے موار دے بلد معلومة شوا دیر مقضی جو ان کے دیر کے مثل ورقه خلاص اشبه سالو المسالي معلومة شوا وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن ابي عدي عن سعد بن قتادة عن الحسن عن سمرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال على اليد ما اخذت حتى تؤدي قال على اليد ما اخذت وكذا بلاس اغدك ويغفت حتى تؤدي مولانا الذين سمرتي عارية مراد يا خدای سر ذکر ادا د عارية کې على اليد ما اخذت عارية مراد وديعة مراد على اليد ما اخذت حتى تؤدي دليل معلومیږي دا چې کهالات شو اسم نشته تؤدي لفظ او ما اخذت کوم دی غش دی ما اخذت دلیل دی چې زمان نشته ما اخذت او تؤدي ټول پکې راځي ما اخذت هم پکې راځي او تؤدي هم پکې راځي اوس مولانا چې یو خبره ده کې واچوا څه دې معلوم شو مختانه وی الله تاسو پیژني وای کنه وای دا مسله دې معلومه شو دیم دې معلومه شو چې کوم دې هغه اشتراک ورکه او تؤدي ادا معلومیږي دا اشاره تر عارية مضمون للمستعين قال قتادة ثم نسي الحسن حسن سمرنا سما به يرشفا نسوي هو امين كلا زمان عليه زمان كده حسن بصري دا معنا دا حسن بصري دا وای چې زمان شتا حسن بصري چې زمان تا خو به يرو نو وینا غست امين دې زمان په نستريان عارية لم دې ير نه د مذهب د حسن بصري دغه د زمان په نستا حسن بصري ير نه د لفظ زمان په نستا سره لگا دې مذهب دې د حدیث معلومیږي دا مو چې حسن بصري خطا چوي دي حسن بصري ټیک وایي دا مذهب دې حدیث معلومیږي زمان په نستا ورپسې جا هذا حديث حسن وقد ذهب بعض اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم الى هذا وقالوا يذكر صاحب الغالب
دي زمان د علیت ته معلومي کې ورکه با او هغه ما اخذت ته معلومي او د تقدینه معلومي وقال بعض اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه واله وسلم وخير ليس على صاحب العادة ضمان الا ان يخالف قول الصليب لکه ما دې په کتاب کې سبق وایا او دې خیال ساتو ته په عبارت د سبق په حواله او دلته به سبق وایا جمعه ته ورته جمعه ته یو چاته اغلا کو بیا زمان ته څه په ودیعات کې مخالفت کې زمان پکې ښکاري اوس ما سره په داري قطني کې یو حدیث کې صریحا دا اشاره النص نه بل د عمرو بن شعيب عن ابيه جده روایت نوٹ کا بدار قطني کې د عمرو بن شعيب عن ابيه عن جده روایت ده کہ ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ضمان على مؤتمن نو په عاریت کې متابع اعتماد کړی لا ضمان على مؤتمن نو مؤتمن صاحب د ودیعت هم دی او صاحب د عاریت هم دی ما په اعتماد وکړه په کتاب ورته وبه يقول اسحاق باب في الاحتكار امام ابو حنیفه و مالک یو طرف ته دي احتکار بس اوس احتکار څه ته ویل کېږي مولانا صاحب نو حکر باصل کې زیاتی ته وي بل سره ظلم کول زیاتی کول بندول پر دې حق بندول ظلم او زیاتی ته ویل کېږي او موږ ورته ذخیره اندوزی وایو لا كلام ذا تقوم مخرج مخكلة وبه قال حدثنا اسحاق بن منصور قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا محمد بن اسحاق عن محمد بن ابراهيم عن سعيد بن مسيب عن عمر بن عبد الله بن الأزهر رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول لا يحتكر الا خاطئ فقلت لسعيد يا ابا محمد انك تحتكر قال وما قد كان يحتكر وانما روي عن سعيد بن مسيب اسحاق بن منصور بن يزيد بن هارون محمد بن اسحاق محمد بن ابراهيم سعيد بن مسيب معمر بن عبد الله بن نزل فنون سردي صحابي دي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يحتكر الا خاطئ احتكار نكي مگر گناهگار فقلت لسعيد محمد بن ابراهيم ويقول سعيد جابر صورته محمد بن ابراهيم او ما سعيد توي يا ابا محمد انك تحتكر طب احتكارك او معمر ابن عبد الله استاذ اغفم احتكار كي وانما روي عن سعيد بن المسيب كده باحتكار ده زيتون كاو او خبط دغيا او خبط دغياغان بوس وغيرها ونحو هذا وزن بكوا احتكار كده علماء اختلاف دي مالک پریز باندې احتکار مطلقاً ذخیره اندوز کی شی ذخیره کې مطلقاً ممنوع دی په جميع اوقات کې په هر شی کې دمه وي د مالک پریز باندې احتکار مطلقاً ممنوع دی په هر شی کې په هر اوقات کې او دلیل دا حدیث هم دی او المحتکر ملعون هغه دلیل دی مطلق دا حدیث هم دلیل دی او بل حدیث هم المحتکر ملعون هغه دلیل دی زمون د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او شافعی سے په باندې احتکار صرف په مطلوبات کې سیابو کې نه سپلو کې نه خشاک کې نه چا کې دي مطعومات کې کتو عند آدمی وی او د حیوان الکه ګوردا مثلا بخاری کې درته راځي د تبدان دا ورته د معنی سره ډېره مفیده مسله ده د امام صاحب او شافعي صاحب په دې باندې په مطعوماتو کې د کتو عند آدمی او د حیوان یو قید او دویم قید سره دویم دا چې ضرر وی ګورې قحط او ضرر دي نو خیر قحط او ضرر دي نو خیر او د امام ابو یوسف په دې باندې د ضرورت په هر څه کې احتکار ممنوع دی هر شی مالک په شان تعمیم نه کوي په کوم څه نه یادي مالک کوئی هر شي کې د ضرورت یو کړه او دی وی کې د ضرورت په هر څه کې احتکار ممنوع دی او دلته جلال کدا سعید ابن المسیب په احتکار په د زیتون او د غیا اینه و جواب کو کدا محمول په غیر زمانی ده محمول په غیر چا باندې وایا د زمانی ده اوس په یو څو مسائل
زمون او د شافعي صاحب په احتکار په چا کې شو ذکر انسان د دې بغیر جامع نه بغیر گزارې کی اګه نه ما ولې هغه تجارت کوي دې نه چې ګران کې خلق جامع نشته نه دي گزاره خلق کوي ولې دې نه ورکه وځمري خشاک شو خخته شوې ویلا شو دا د خوراک سيزونه اردنو ته چې علاوه څومره سيزونه دي دا به احتکار کولی شي یو دویم څه دي کله خپل پټي طعام دی مطعوم دی خپل پټي هغه کې احتکار مضمونه ده ولې ځکه غنم او کارلو کې مال اختیار او کې کارلو او کې نه کارل نو بیا په خاصولو کې اختیار دی کې خاصو کله نو ما نه وکړلې نو مال اجازه تو کړ او چې مې وکړل او احتکار وکړ مال اجازه خپل پټي بوستي ساتل شي خپل پټي غلاله بالکل ساتل شي او درېما مواوره چې دا هغه ځای نه غلا راوړم چې د ملته د راځي او د هغه ځای نه مې راوړله او احدونو احتکار مضمون دی او کمال تاسې ځای نه راوړه چې زما د علاقې د هغه ځای نه راځي لکه زموږ د دلته غلا عموما د پنجاب نه راځي بل ځای نه راځي او ما دا غلا مثلا د چین نه راوړه ازبکستان نه مې راوړه او سمبک خوندې مې کړه نو هېڅ ځای کې نقصان نشته ما خپل کمان هغه د نه خو به خلکو ته تکلیف نه ورکوم چې کوم ځای نه خلک روړي دي خرڅوي دي او څلورم څه دي چې قحط نه پکې ښودل شي ډېر خلک پیسې ورسره بد دي وایي چې کله ګران شي بیا به خرڅ کړه هېڅ پروا نشته ډېر خلک دي هغه چې واجب چې ګران شي خرڅ کړه کېږي د میاشتې کېږي دوه میاشتې کېږي او که قحط پرې راغی او خلکو ته تکلیف و بیا به یو منټ هم نه ایساري قحط پر راغی او د ګوره که هغه څیزونه ایږدي ذخیرات دودي په هغه شی کې چې مطعومات دي خو هېڅ خبره نشته او که چېرته مطعومات ایږدي نو جواز ولا شته وړي خلک والي چیني خلک والي کېږي خو که قحط پر راغی وایي بیا به یو منټ نه ایساري قحط پرې او روپۍ دوه ګرانېږي 3 روپۍ ګرانېږي خامخا غنم په سیزن کې ارزان دي او د سیزن نه پس بیا ګرانې چا سره چې پیسې په بند کي او د سیزن نه پس بیا خو عام ریټ یې د خریدار زوده د وجې نه نه عام ریټ ګرانې نو دې خرڅ کړي خو زما د خبرې مقصد څه دی دا چې دا زه وایم چې دا جایز د ذخیرات دودي نو هغه په صورت د تاسو د ما مستثنا کړل نو دا هغه احتکار ملعونه کې نه راځي نور بهتره دا ده چې ذخیرات دودي مه کوه بهتره دا ده چې شی والا ورځ دوی سال کا خرڅ کا بیا والا ورځ دوی سال کا بیا خرڅ کا بهتره دا هغه ملعون چې محتکر ملعون مصداق کې نه راځي دوه بس انشاء وفي الباب عن عمر وعلي وابي معاويه عمر علي ابو امامه عمر ابن ماجه کې دي او د علي او د ابو امامه په بهقي کې دي ها وابن عمر رضي الله تعالى عنه ابن عمر مسند احمد کې دي ها حديث معمر رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح والعمل ولا هذا عن اهل العلم كريم احتكار طعامه ورخص بعضهم في الاحتكار في غير الطعام لا بأس بالاحتكار في القطن والسمين خير للسختيان جاميلي هغه کې خیر ده ها باب ما جاء في محملات مسرات دي تحويل ستوي تكسير اللبن في الزرعه وبه قال حدثنا هناد قال حدثنا ابو الاحوص عن سماك عن كلمه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تستقبلوا السوق ولا تحفلوا ولا اذا باندې نو سودا وړیا ده ولا تحفل تحفيل مكه ولا ذلك او تجاي ينفع ينفق بعض قبل بعض جوف اللي ما خسر دا په زمانه د قحط درجه ارسل خپل خرج کې ځان نه خرج کی او په زمانه د قحط دي نو بیا په توکل جایز دی شبه وفي الباب عن ابن مسعود وابي هريره رضي الله تعالى عنهما دا ما الذي معلومه حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح والعمل ولا هذا عند اهل العلم كرهوا بيع المحفله وهي المصرات ولا يحفظها صاحبها اياما ونحو ذلك ليجتمع اللبن في ضرعها فيضطر بها المشتري وهذا ضرب من الخديعه والغرر وما جاء في اليمين الفاجره يقتطع بها مال المسلمين وبه قال حدثنا عناد قال حدثنا ابو معاويه عن الاعمش عن جابر بن سلمة عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حلف على يمين وهو فيقال يقتطع بها مال امرئ مسلم لقي الله عليه غضبان
करे दा अबू मूसा तबरानी मौजम कबीर करे दा अबू उमामा व मुस्लिम शरीफ करे दा इमरान इब्न हुसैन अबू दाऊद करे जवाब حديث ابن مسعود رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح ما جاء اختلف البيعان مولانا سيدان کوئکا بیعان بایا و مشتری تودی کے اختلاف رہا ہے اختلاف موڑے لوئے دے کلمہ بیعا کے اختلاف راشی نان کوئکا دیما توی کہ ما خودن یو کتاب آخر دو کتاب آخر جنہ یو حضر بانے خرس کر نبیہ کی اختلاف کل سمانو کی اختلافی جب دا کتاب میں دربانے پشر خرس کری ونتا فما پلس خرس کری دوش کل دوارو کی اختلافی دوار بسنگ لئی جب یو کتاب میں دربانے پشر خرس کری دے دیوی دو دیر بانے پلس خرس کری دوارو کی اختلافی کل پشر کی اختلاف دے دو دیم خیال شرط مشتا دیوی نشتا دیوی اشتا بلیم نشتا بس بس کېږي دا دوه صورتونه درته مخکې کوم چې په سمنو کې اختلاف وي چا کې په سمنو کې اختلاف وي یا په شرط کې اختلاف وي دا مخکې کوم صرف په سمنو کې اختلاف دی جب کتاب مې در باندې خرڅ کړی دی په 100 روپۍ دې څه وایي په 10 یا په شرط کې اختلاف دی یا شرط یا بل شرط یا بل شرط یا بل شرط هر شرط وي نو دې کې د امام صاحب د شافعي صاحب او جماهیر اختلاف شافعي صاحب سوي شافعي صاحب چې باندې له قسم ورکړي الله اکبر چا له قسم ورکړي باندې ځکه دې منکر دې تصدیق نه مبيعي چې مشتري وتا په کومو پیسو مبيعه غواړي چې مشتري دې په کومو پیسو مبيعه غواړي نو دې منکر دې تصدیق نه مبيعي دې په قسم چې دا قسم په خوړه نو مشتری له خيار څه کې ولا خيار یا دا بای په قول عملو کې او په پیسې دی ورته قسم یې خوړ اشل یې لري چې دی ورته کتاب دی وای او یا سر یا دې هم قسم وخوري بای قسم وخوري چې ما پلاس نه خرج کړي پښل دې به قسم وخوري چې ما پښل نه غوښتي په څو مې غوښتي پلاس نو به مسخاشي خبره مې وکړه چې په سامانو کې یا په مبيعه کې خيار دواړو کې اختلاف راغی نو دا شافعي سے مذهب څه دی شابه چې بای په قسم وخوري ها نو که بیا مشتری خوښه ده که د بای قسم وخوړه نو د هغه خوښه ده که چېرته دا کتاب بیا اخلي مباشرو او که دې قسم وخوري نو که ده قسم وخوړه رد به شي او که قسم یې ونه خوړه د بای قول برابر خبر ده کہ کتاب موجود ہو کر بعض کتاب ہلاک شوی ده سری دنا ہلاک شوی کتاب ہلاک کی مشتری سروں کا موجود ده دا مسئلہ دا مسئلہ سے دا حدیث نبوہ ہے سفیان بن قتیبہ سفیان ثوری مراد دے ابن عجلان تیر ثقة المامون عون ابن عبد الله بن مسعود نقل گئی قال رسول اذا اختلف البيعان بائع ومشتري فالقول قول البائع یاد ساته چې کوم ځای کې قول د بائع یمین بو سره چې کوم ځای کې راغلی چې قول د بائع یمین با والمبتاع بالخيار مشتری په خيار دی اوس مې راته وي دا د چا مذهب دی شافعي حدیث منقطع ضعیف ظاهر کې دا دلیل دی خيار څخه قسم خوري یا بفس خشي کنه خوري د بائع په قول اعتبار هذا حديث مرسل معنا څه منقطع دی وي او دا مرسل نه مرسل خفي اصلا ذکر عون ابن عبد الله لم يدرك ابن مسعود زمانه يوا ملاقات وقد روي عن القاسم بن عبد الرحمن عن ابن مسعود دا مرسل دی هذا الحديث ايضا وهو مرسل ايضا تكشف خبره قال ابن منصور قلت لاحمد اذا اختلف البيعان او يو خبر يا رسالة اقول انا يرشوا خرج الدراري دا په هغه صورت کې چې بینه نه کړي او که بینه د چاو بیا د قسم ضرور ختم شو که زما بینه زما قول حجت دی که دا هغه بینه او د ظروفو دا هغه قول حجت دی دا کوم صورت دی مولانا صاحب بینه خلاص شو ورپسې شاه ولم تكن قلت لاحمد او قبل كده قال ابن منصور سوي وما هو احمد بن حنبل اختلف البينات بيعان او بينني قال القول ما قال رب السلعه
جبائي أو يتردان قال إسحاق كما قال أو ديوي وكل من قال القول قوله فعليه اليمين وقد روي نحو هذا عن بعض التابعين لك شريح عبده أو سواء جماهير والحديث الأقدوار مقدم أما مشهور حديث مولانا سيد سنانو أغيك سرادي أغيك ويك المتبايعان إذا اختلف المتبايعان والسلعة قائمة بعينها تخالفا وترادا دائما ثلاثة دليل إذا اختلف المتبايعان سمعوا والسلعة قائمة بعينها قالت السلعة قائمة يبري تحالفا دوار قسمنا وترادا سر زبا قسم اخرم وكي دا طول سورة در دوسته زبا قسم اخرم چې ما پلس نه دی ورکړي پسو به ورکړي دی بشه دا شلو نه ممکن دا لس نه ممکن زبا دا قسم زدا سره ممکن ما دا ورکول د مبيعي پلسو نو زبا قسم هغه سره ممکن دی دا شلو د باغشتو هم قسم دوړ ممکن دی منوي نو دوړ د حالو د ترادی بلاشي خلاص او كشرط مولانا سيبو سلعة قائمة بعينها نوا او ما سر هلاكا بجوان في اخذ سبي سيرا كيوا فسبيو دیکھ سي او كسلعة میں ورکڑی و پیسی ندی لا کڑی نو دے وقت خود منکر نہیں مان لا خدا ہے دے وقت منکری هلاكا مشتری کبائی سر هلاكا و باقا ستا شو او کمشتری سر هلاكا وا شبا نو دې وخت خو منکر نه ما په تصدیق کړی دې منکر دی وکړه بیا درته ما د سلعه قائمه وا او سمنو کې اختلاف نو حدیث موجود دی اختلاف البيعان متبايعان والسلعه قائمه بعينها تحالفا وترادا او كسلعه هلاك او باعث ربيع ختم شوا او كسلعه هلاك او مشتري سره خو منکر نه ما خوشي ور کړی او قسم خوري یو سوره دیم لراتا کبینو نو کبینو معتبر او کبینه د دوانو بیا وسفوها چې کم مثبت د زیادت اداره کې بداله بینه معتبر لکه زما یو کتاب مې درکړی بشل دې سوي دوه دې راکړی دی پلاس نو د دبا په دوه کتابونو کې بینه معتبر شي دا هغه مثبت د دوه کتاب او زما په پسو کې معتبر شي چې دا کله زیات کوم نو کتابونه به دوشي بشر نه بشه په خبره دا پخې د مولانا صاحب باب ما جاء في بيع فضل الماء والإنقاذ مولانا صاحب دې ښه د کار تر د بدن بس کما پتا یو منځل سپیټ د ماو کې او چې ته بیا وځي راشي